الله دې رحم وکړي، ډېره ګرانه معامله ده او دا شرک نه دی. نو څه دي دا خبره ښه ښکاره ده. او مشرکه کبوتان ځان له خدایان نیولي دي او مسلم و هر مراد له باباګان نیولي دي. پلانی بابا له ورشه ننکۍ دې پې جوړېږي، دې بل بابا له ورشو کو غوږونه دې خوږېږي او په لاسو خپو کو باد وي د دې بل سره جوړېږي. نو منم اولیا چې مرتبې ورکړې خدای دې، خو دې خلکو د خپل ځانه ورتړلي دا ډیګرې دي. څوک لاړ شي باباګانو له څاروي به تېنه غواړي، څوک وایي کور مې نشته دی بچي به تېنه غواړي، څوک وایي بېروزګار یم نوکري به تېنه غواړي، او څوک وایي دولت را نغدې بیخي به تېنه غواړي. نو یو کس دربار کې ناستو داسې ورو ورو ګوڼېده او چې غوږ مې ورته کېښود واده یې دې غوښتو. یو څو ښځې راغلي وې، د عمر نه پخې وې، په چغو باندې سر غورځولې یې بورقې وې، چې خیال مې ورته وکړو بس د کوپر نظارې وې او چاپېره دې زیارت ته په سجده باندې پراتې وې. سبل شان عجیبه غوندې سوالونه یې کول او د قبر چې څه کاڼي و دیو ځان پورې مګلو. نو دیوې ویل بابا خاون مې نه منی خبره، تاویز او دم درود پې اثر نه کوي د سره. دی بلې وې زما هم د خاون نه کېږي یاره، او دا کور تېنه خالي که چې بیا ګرځم بې خطره. نو د دې نه کونډه ښیم بابا وایي که څه غم او که دا کار دې ونه کړو کرامات تېنه منم. دی بلې وې بابا چې جهنم دی راته کور، او غلطي مې پکې نشته، بې ګنا سوزم په اورو، او د زوی دا زړه مې که د خپلې ښځې نه ته تور، او یا مړه دغه بلا که چې شم خلاص دی انګورو. ماوی خانه دا سوال دی د کوو قابل خو نه دی، او یه ترورې دا بابا دی اجرتي قاتل خو نه دی. یا ښځې چې انګاره بیا په لار مشغولېدلې، یو بل سره یې خپلې مسلې بیانولې. د یوې ویل بیګا مې ټوله شپه خپې خوږېدلې، او سهار وختي خو ځکه دی بابا له هم راغلی. نو دی بلې وې ساده ښځې، د ده کار خو بدل دی، دی نورو مسلو لیدې، د خپو بابا خو بل دی. ډېر خو جنیده، ډېر خو.